ما په نظر باندې د افغانستان اسلامي امارت دغه غونډې کلک حمایت کوي او دا یو ډېره مهمه غونډه وه ځکه چې افغانستان په اوسنۍ شرایطو کې دې ته ضرورت لري چې ګاونډي هیوادونه خصوصا ګاونډي هیوادونه له هغوی سره ښې اړیکې ولري او د افغانستان پر دا روان وضعیت باندې دوی فکر او غور وکړي. تر ټولو مهمه موضوع دا ده چې دوی افغانستان په رسمیت باندې وپیژني ترڅو نړیوال تعامل جوړ سي، اړیکې جوړې سي او ښې مثبتې رابطې جوړې سي. نو په دغه نظر باندې دا غونډه ډېره مهمه وه. لکه څرنګه چې تاسې معلومات لرئ په دې غونډه کې د چین هیواد مثبتې خبرې وکړې. هغوی په څرګنده باندې وویل چې طالبان یا د افغانستان حکومت دې ته لیواله ده چې له نړیوالې ټولنې سره ښه تعامل ولري. نو نړۍ هم باید له طالبانو سره تعامل وکړي او رابطې ورسره جوړې کړي. همدغسې